Hello and welcome back, my dear students, to your English class. I wish you be fine and healthy. Today we are going to start a new unit, a new lesson. So let's start with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate, and the most almighty. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. My dear students, today we are going to start Unit 16, and the first lesson of this unit is in our today's lecture. So this lecture is in your grade 8 English book, page 160 to 162. So open your books, turn to page 160. Let's start and finish the first lesson of Unit 16. ګرانو زده کوونکو، تاسو ټول ته ښه راغلاست. وایم هیله مند یم چې ټول ما هم بیا هم راته ښه اوسئ. د نن ورځې لوست د سکتن تعالی په نامه باندې پیلوو. یو نوی څپرکی پیلوو، یو نوی لوست لولو، یعنې شپاړسم څپرکی پیلوو. آخرنی څپرکی ستاسو د اتم ټولګي د انګلیسي د مضمون دی او لومړنی لوست د نن ورځې په لیکچر کې شامل دی او دغه لوست هم په 160 نه تر 162 پاڼو کې دی. ستاسو د اتم ټولګي د انګلیسي د مضمون تاسو نو کتابونه مو راخلاص کړئ، 160 پاڼه راواړوئ. راځئ چې دغه لوست پیل کو، پای ته یې ورسوو. But before to start Unit 16, it will be very good to have a short look to the previous unit, which was Unit 15, and there the title of that unit was Tips and Rules. ګرانو زده کوونکو، مخکې له دې نه چې شپاړسم څپرکی پیل کو، نوی څپرکی دا به هم غوره وي چې تیر څپرکي ته یې وکتنه وکړو. د تیر څپرکي عنوان و، ټایټل یې و، عنوان و Tips and Rules، یعنې لارښوونې ټپس او رولز قاعدې. On that unit we have said about talk about rules and give tips. هغه څپرکي کې موږ ولوستل د ځینو موضوعاتو په اړه چې هغه دا و talk about rules and give tips. د قاعدو په اړه تاسو خبرې وکړئ او لارښوونې هم ورکړئ. Talk about how people do things، او په دې اړه هم وغږیږئ چې خلک څه ډول شیان ترسره کوي، یعنې کارونه ترسره کوي. Read about test taking tips. تاسو همچنان د ازموینې اخیستلو په اړه هم ولوسته او ترڅنګ listen to people given tips to solve problems. او تاسو خلکو ته هم غوږ ونیوئ چې هغوی لارښوونې ورکوي ترڅو ستونزې حل شي. At the end, write a paragraph about school and classroom rules. So this was about previous unit. So now let's start our today's lecture. Our today's lecture is Unit 16, Lesson 1, and here we have 5 sections to study about them. Introduction to Unit 16, vocabulary, speaking, writing, listening, and at the end you have a homework. Your homework is very important. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې لوست به هم پیل کړو. د نن ورځې لوست مو لومړنی لوست د شپاړسم څپرکي د اخرني څپرکي ستاسو د اتم ټولګي د انګلیسي د مضمون دی. لومړني لوست کې هم موږ 5 برخې د لوستلو لپاره لرو. لومړنۍ برخه د دغه لوست له شپاړسم څپرکي سره پیژندګلوي ده چې دغه څپرکی د څه شي په اړه دی. وکابولري برخه هم لرو، د لغاتو برخه. سپیکینګ هم لرو، بله برخه ده په دغه لوست کې د غږیدلو برخه. writing د لیکلو برخه. listening د اوریدلو یا هم غوږ نیولو برخه. په پای کې کورنۍ دنده لرئ. کورنۍ دنده مو ډیره مهمه ده، تاسو یې باید ترسره کړئ او اړینه هم ده. So let's start from the first section, which is Introduction to Unit 16. ګرانو زده کوونکو، له لومړنۍ برخې څخه یې پیلوو چې هغه له شپاړسم څپرکي سره پیژندګلوي ده. In this unit, my dear students, we are going to review all 3 previous units, which was Unit 13, 14, 15. Unit 13 was about cities and places. Unit 14 was about do you know? And Unit 15 was about tips and rules. ګرانو زده کوونکو، د شپاړسم څپرکي سره پیژندګلوي لومړی برخه د نن ورځې د لوست ده. دلته په دغه څپرکي کې موږ د تیرو دریو څپرکو ریویو، یعنې بیا کتنه او مرور کوو
او د کومو دریو څپرکو د 14 څپرکي د 14 څپرکي د 15 څپرکي په 14 څپرکي چې عنوان و د cities and places ښارونه او ځایونه 14 څپرکي عنوان و چې do you know آیا ته پوهیږې پوښتنه وه د 15 څپرکي عنوان و بیا tips and rules لارښوونې او قاعدې دا هغه څپرکي دي چې په دغه څپرکي کې 14 څپرکي کې موږ یو ځل بیا مرور کوو. So dear students, the first section was about introduction to Unit 16. I wish you learned about Unit 16. Here we are going to review all 3 previous units. So now let's start the first lesson of this unit. Here at the first lesson we are going to start from vocabulary. And from part A of your vocabulary section, here write the opposites of the following adjectives. تاسو ته د vocabulary هم د لغت په برخه کې ویلي چې د A په برخه کې تاسو ته ویلي چې د دغه صفتونو متضاد ولیکئ یعنی په ضد کې چې ورسره وي هغه کلمه یې ولیکئ د دغه صفتونو لکه مثلا big یو صفت دی دا متضاد څه شی دی small وړوکی big غټ small وړوکی متضاد دی یا big د small متضاد دی loud جګ یا هم لوړ غږ ته استعمالیږي د loud متضاد څه شی دی silent بې غږه د good متضاد څه شی دی bad هم متضاد دی د clean متضاد څه شی دی dirty خیرن careful متضاد careless high متضاد څه شی دی ټیټ دی البته دقیقا د لوړ متضاد ټیټ دی د dry د وچ متضاد څه شی دی wet لوند دی د happy sad خپه د ugly handsome or beautiful ugly بدرنګ ته وایي late exactly on time thin د نری tech double یا هم bold so young ځوان more the young متضاد څه شی دی exactly old no the more less boring هم interesting په زړه پورې boring خسته کونته وایي difficult the difficult easy دای هم ټول هغه متضادونه ول چې ما تاسو ته ویل تاسو اوس ولیکئ سمه ده خانه خالي کې تاسو ولیکئ وګورم چې څومره ما هم ذهن کې پاتې شوي دي big loud good clean careful high dry happy ugly late thin young more boring difficult دا هغه ټول صفتونه دي چې تاسو به متضاد لیکئ هغه هم ما تاسو ته وویلئ So now let's go forward to the B part of your vocabulary section. Here read the adjectives and circle the odd one. Explain why. تاسو ته ویلي دغه ټیبل کې دغه جدول کې چې تاسو ته ښکاري تاسو ته ویلي دغه صفتونه ولولئ او بیا هغه متفاوته له دوی نه متغیره له دوی نه غیر عادي له دغه صفتونو نه تاسو هغه وټاکئ او بیا حلقه یې کړئ البته بیا یې explain کړئ پاړئ توضیحات ورکړئ تشریح کړئ نو first number کې L cheap expensive modern دغه څلور صفتونو کې یو چې دی غیر متفاوت دی مثلا cheap ارزان ته وایي expensive هم قیمته ته modern هم عصري ته نو دا درې صفتونه سره ډیر ورته دي L مریض دا بغیر عادي ده په دغه صفتونو کې متفاوته د توپیر لري نو L سرکل کوو حلقه کوو سو explain کوي اوس L څه شي ته وایي په کوم ځای کې استعمالیږي څه ډول صفت دی دوهمه شمیرې ته ځو دوهمه شمیره کې careful polite friendly tall دغه څلور صفتونو کې careful چې دی هغه څوک چې ډیر په غور سره یو کار ترسره کوي یا مواظب اوسي polite هم مؤدب ته وایي یا رسمي ته هم وایي friendly هم دوستانه ته او tall جګ ته وایي په دغه صفتونو کې tall هغه odd دی غیر عادي دی په دغه صفتونو کې نو ټال انتخابو تاسو به explain کوئ کړئ بل ټال نه تا وایي luxurious comfortable expensive hard so hard should be circle pretty ugly interesting beautiful so here what
exactly interesting. ټول دلته یو رقم دی تقریبا، خو اگلی انتخابو ځکه پریټي هم ښایسته ته، انټرسټینګ په زړه پورې او بیوټیفول هم ښکلی. نو اگلی که څه هم د دوی په کټګوري کې راځي، خو اگلی متفاوته دی، بدرنګ ته وایي. نو اگلی انتخابو. شای، لیزی، هپی، واید. دلته واید پراخ دا صفت غیر عادي دی په دغه صفتونو کې. نایزی، ډینجریوس، ډیفیکلټ، کراوډډ. په دغه کلمو کې بیا کوم یوې؟ نایزی، ډینجریوس، کراوډډ. دوی درې واړه یو شی دي. ډیفیکلټ ستونزمن غیر عادي دی، دا به تاسو حلقه کوئ. اوس غیر عادي صفتونه چې دي متفاوته توپیر لرونکي صفت کوم یو چې او موږ حلقه کړل هغه تاسو وټاکئ، ایکسپلین یې کړئ چې ولې دا غیر عادي ده. دغه تاسو توضیح کړئ او ویلي کړئ په خپل کتابچو کې. So this was vocabulary section. Now let's go forward to the other section, which is speaking. Here is an activity in pairs. Act of a mother, father of a student and meet your son's or daughter's teacher. دلته یو فعالیت ده، هغه هم په جوړی ډول من ترسره کیږي. تاسو یې ویلي چې تاسو اکټ وکئ یا عمل وکئ د یو مور یا د یو پلار، د یو شاګرد د مور او پلار. تاسو یې اکټ وکئ او هغه چې د همدغه زوی یا د لور له استاد سره تاسو غږیږئ، وینئ، ملاقات کوئ او دا چې څه ډول غږیږئ. د مور او پلار په صفت تاسو کومې پوښتنې له خپل اولاد له ښوونکي څخه کوئ یا هم د ښوونکي په صفت څه ډول له والدینو سره بیرته څه ډول رفتار کیږي. دا نه یو اکټیویټي دی، یو عمل دی، یو فعالیت دی چې هغه هم په پیر کې په جوړی کې ترسره کیږي د دوو کسانو ترمنځ. او دغه اکټیویټي، دغه کنورسیشن چې د پارنټس او د ټیچر ترمنځ، د والدین او د استاد ترمنځ، دغه شی کنورسیشن موږ درلودلی دی، تاسو ته ما ژباړلی دی. د همغه په مطابق تاسو هم دغه اکټیویټي ترسره کوئ. دا سپیکینګ برخه وه. بله برخه ته ځو، رایټینګ سیکشن دی. د رایټینګ په سیکشن کې تاسو ته ویلي چې look at the picture below and describe it in a paragraph. دلته هم یو اکټیویټي د لیکلو په برخه کې تاسو یې لاندنی انځور ته تاسو وګورئ، بیا توضیح ورکوئ په یو پاراګراف کې دغه انځور اړوند. انځور هم دی د ایرپورټ، د میدان هوایي یا هوایي ډګر اړوند. تیاری دی، هلته ترمینل دی، یو ځینې نور مسایل دي. تاسو نو دې ته ښه وګورئ او معلومات په یو پاراګراف کې هم ولیکئ. So dear students, the other section is speaking section. Here get to know your partner better. Ask your partner to tell about him or herself. دلته یو بل فعالیت ده. تاسو ویلي چې تاسو غواړئ خپل ملګری چې همغه پیر ورک تاسو ورسره ترسره کوئ، غواړئ چې ښه یې وپېژنئ. نو له هغه نه د هغه په اړه ته وپوښته، یا که نجلۍ وي د هغې په اړه ته ورنه وپوښته. نو دا هم یو اکټیویټي ده چې تاسو د خپل پارټنر نه د هغه په اړه پوښتنې کوئ او غواړئ چې ډېرې په اړه پوه شئ. So, dear students, let's go forward to the other section, which is your homework. So, the speaking section is your homework. Here, listen to your classmates describing his or her friend, the rules of his or her club, write the rules he or she mentions. لکه څنګه چې په اصنای فعالیت کې هلته تاسو د پارټنر په اړه پوښتنې کوئ، په اړه یې پوهیږئ. دلته تاسو ته ویلي چې غوږ ونیسئ چې ستاسو ټولګیوال خپل ملګری یا خپله ملګرې د هغې په اړه وضاحت ورکوي. تاسو او د کلاب یا هم همغه لوبغالي په اړه، هغه د قواعد او قوانینو په اړه معلومات ورکوي. تاسو ته ویلي چې همغه رولز چې هغه یې منشن کوي، هغه یې په ګوته کوي، تاسو یې ولیکئ. نو دا هم ستاسو کورنۍ دنده ده ګرانو زده کوونکو، اسانه ده. تاسو خپله اول یو ټولګیوال مو ډسکرایب کوئ، په اړه یې وضاحت ورکوئ، ځینې قوانین ولیکئ او همغه قوانین بیا بولډ ولیکئ چې منشنیږي، مثلا په یو ځای کې په ګوته کیږي. یا د ښوونځي قوانین تاسو لیکلی شئ، د کور قوانین لیکلی شئ. نو په دې ډول باندې مو خپله کورنۍ ترسره کوئ. دا اوس زموږ د نن ورځې لوست. هیله من یم چې ټول لوست به هم په ښه ډول زده کړی وي، تر دې چې بل لوست تاسو ته وړاندې
وړاندې کوم تاسو په بخښونکي څښتن ته لاس ورم د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو